مسلمانا نن یہ زکا پا خطر کے چه قرآن دے سنبال اخی دے تاخ چکے دا کافر پا عدتونو کے اختائی بیا هم زانش میرے امت مسلمہ کے دا قرآن عظیم و شان پا زی بچتا کتابونا تا انگلش کے دے بستا کے قرآن پروت وی پا جماعت کے گرد وحلے قرآن پروت وی پا جماعت کے گرد وحلے ٹی وی ساتے دا پخملو پا ٹوٹا کے دا قرآن سرد پریخ رابطا دا خیالات دیوی پا فلم او پا ڈراما کے دا خدے دن تا دے شاکڑی مسلمانا کامیابی گوری دولت او پا پیسکی دا فرعون او دا کارون پالار روانی دا جماعت پزے سکون غوار بنگلکی دل تکرک کے غریب مسلمان رورنا دل تکرک کے غریب مسلمان رورنا ال تسپی ونزے کافر تا امریکا کے دا خپل زان او دا اولاد پا تباہی کے سم اختای دے اخر زمانہ کے خو غافلا اغا وقت در زنہیر دے چه دے خور و تسپاری پا ادیرہ کے دا قیامت پا اغا سخت ورز بسکے ہر سڑے چیوی دا زان پا اندخنا کے نو بس زرش مسلمان تو بگار شا باقی جون تیر کا رکو او پسجدہ کے او دا قرآن عظیم و شان تاخچه نا واخلا ور تزه ور که دنن نا پسی نکی تا دنیا پلیت بوتان تی نا بهر کا پاک ایمان ساتا دا زڑ پاک کا بکی او پفانی دنیا پاور دا بقا مکڑا گورا دیرا بی وفا دا دوستانا کی چه تی کلا باچهانم رخصتی گی بس یو سو گزا کفن ور کے تحفہ کے ٹول مالونا جائیدادونا تری ایثار کڑی تش لاسونا ی رخصت کی پپردہ کے اے مفتونا منگ لدا عبرتم بس دے چی شریک شو دا یو بل پا جنازہ کے چی شریک شو دا یو بل پا جنازہ کے ان اللہ و ملائکتہو یصلون علی النبی یا ایوہ الذین آمنوا صلو علیہ وسلم تسلیما ٹول ملگری عقیدت محبت سارا پہنچت آواز پنیت دے عبادت درود شریف ہو آئے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سونڈ والا چرتا دیکھ پل نہ دیکھا مسلم شور جوڑ دے صرف دا شلنگار تے ختم کا سادہ آواز پرے دا واجب الاحترام لائق عزت احترام زی قدر زی وقار علماء کرام بزرگان دین معززین علاقہ او زما انتہائی زیاتو غیرت مندو جرت مندو دلیرو بہادرو سنیانو مسلمانانو پختنورنو ستاسو علم کے دا ننانے پروگرام خالصتاً یو علمی عملی اصلاحی تربیتی نشست دے علماء کرام کثیر تعداد کے جلوے افروز دی زا دا خپل گران او یو درون مشر دال سنت والجماعت چار صدی رہنما جناب محترم قاری انور سے پا حکم دے مجلس تا حضر شویم مانوڑان دے علماء و مشایخ و قیمتی گفتگو فرمائے لے دا خطیب زیشان مولانا ساجد اللہ سے مانوڑان دے گفتگو فرمائے لے ٹیم تاسو سرم مختصر دے و ما سرم انتہائی کم دے ما خام نرست زمان پیشاور کے بل پروگرام دے بس زدہ دے موقع محل مناسب انتہائی مختصر لیکن انشاءاللہ پر اثر گفتگو کم
رب کائنات نه دعا گویم چې ما ته د حق سچ وینا او بیا موږ ټولو ته د عمل توفیق نصیب کړي. اوچت آواز سره مانځه کې پرو وایه دلته پتی زوایه. زما معزز سامعینو، قرآن مجید د رب کائنات له طرفه نازل شوده یو بابرکت او باسعادت کتاب دی. قرآن مجید ته چې کوم امتیازات او خصوصیات میلو دي بے شمار دي. زه د قرآن په یو امتیاز او اعجاز خبره کوم، بیا اجازه تلم. قرآن مجید هغه کتاب دی چې زمانې بدل شوې، قومونه بدل شو، مختلف علاقې بدل شوې، ملکونه بدل شو، رواجونه بدل شو، پیړۍ بدل شوې، د خلکو تهذیبونه بدل شو، زبانونه بدل شو، انسان ترقی کا، انسان تر سپوږمۍ پورې ورسېد. د دنیا او د کائنات په دې نظام کې تبدیلی او تغیر راغې. الله رب العزت له طرف نه چې کوم کتاب نازل شوی، قرآن مجید کې د ذرې برابر تبدیلی نه ده راغلې، بلکې زه به الفاظ دیگر ویم. د نن نه 1400 سال پیلا آقا مدنی نزدکړ قرآن چې صحابه کرامو په کم انداز لسته دی، تاسو خوش قسمت یی په هغه انداز او په هغه الفاظ نن قاری صاحب تاسو بچیانو ته قرآن خودلی. قرآن مجید کې زمانې بدل شوې خو قرآن کې تبدیلی را نغله. تبدیلی په قرآن کې لږه شان تبدیلی هما. قرآن مجید ته دا اعزاز میلو دی نورو آسمانی کتابونو کې خلکو تحریفونه وکړه، نورو آسمانی کتابونو کې خلکو د ځان نه لیکل وکړه، نورو آسمانی کتابونو کې خلکو خپلې خبرې شامل کړي. واحد قرآن داسې کتاب دی چې په دې کتاب کې تر نن ورځې پورې دا یو نقطې کمې او زیاتې نه دی راغلی. ویلو والا وای نور آسمانی کتابونه محفوظ نه دي، تورات نه دی محفوظ، زبور نه دی محفوظ، انجیل نه دی محفوظ، صحیفه محفوظ نه دی. دا قرآن مجید ولی محفوظ دی؟ ولی هغه آسمانی کتابونه نه دي؟ سا ما ویل ولی نه دي؟ اوی هغه محفوظ نه دي؟ قرآن آسمانی کتاب دی ولی محفوظ دی؟ په سوال پوه شوئ؟ زما په سوال پوه شوئ؟ نور آسمانی کتابونه ولی نه دي محفوظ او قرآن ولی محفوظ دی؟ پوه گئی په خبره؟ په سوال پوه گئی؟ څوک پوه شو؟ چته وا سره اوجی وای قرآن ولی نه دی محفوظ؟ دوه جواب کوم، بیا اجازه تلم. اول جواب دا دی نور آسمانی کتابونه محفوظ ځکه نه دي، د هغه کتابونو د حفاظت ذمه داری الله پخپله نه ده اغستې. قرآن مجید محفوظ ځکه دی چې د دې کتاب د حفاظت ذمه داری الله پخپله اغستې ده. چا اغستې ده؟ ولی په دې نوم اغستو پابندي ده؟ اف آی آر او پرچه پې نشته، لږ په مینه ووایئ. مړه ټولې مه وایئ، څوک چې په قیامت کې د هغه ذات د لیدو شوقیان دي هغه کسان ووایه الله. د دې قرآن د حفاظت ذمه داری چا اغستې؟ تاسو به دې علماو نه د حجاج نوم اورېدلی، یو ظالم او جابر بادشاہ تیر شوی د چا په توره باندې چې د پیغمبر د صحابه وینه لګېدلې ده. هغه حجاج چې هغه د پیغمبر د صحابه قاتل پاتې شوی دی، لیکن د هغه حجاج نه الله د دین یو داسې خدمت واغست. دنیا ورته حیرانه ده، حجاج په قرآن باندې زما استاد پاره زبر زیر پیش او اعراب لګولی دي. دا خدمت حجاج کړی دی. دستا بچے چې ننم د قرآن تلاوت کوي، اگر ظالم تب قبر کې د دې تلاوت ثواب ملاویږي. تا بچے چې ننم تلاوت کوي ثواب په چا ترسي؟ حجاج ابن یوسف ترسي. ما ته چاوه حجاج نه دا دومره لوی خدمت الله ولی واغسته؟ د زمانه کې صحابه ژوند دی و،
ائمہ مجتہدین جوان دیوا فقہا جوان دیوا محدثین جوان دیوا دا اغا خلقونا اللہ دا خدمت وانغست دا خدمت اللہ دا امام ابو حنیفہ نا وانغست دا خدمت اللہ دا امام بخاری نا وانغست دا خدمت اللہ دا امام ترمذی نا وانغست دا حجاج غندے ظالم او جابر انسان نا اللہ دا قرآن خدمت واغست پدے کے سراز دے پدے کے سا حکمت دے ماویل ماوتا تا اللہ پدے کے پیغام را گئی چھے اے مولانا سیب چرت پخ پل علم غرور اونکے چرت داؤنوے چھے دن ماتا موتاج دے امیر سیب چرت داؤنوے چھے زماد دعوت و تبلیغ دوجنا دنیا کے دن خور دے مجاہد سیب چرت داؤنوے چھے دا اللہ دن زماتو پک دا موتا تاج دے حجی صاحب چرتا داؤنوے چدا اللہ دین زما پیسو تا محتاج دے حجاج گوندے ظالم او جابرنا اللہ دا قرآن خدمت واغست موتا تے پیغام راکا مولانا صاحب امیر صاحب قاری صاحب خبردار دستا پا عقل کے دستا پا اگر اللہ رب العزت ستا خبر ہوتا ستا محنت تا ستا خدمت تا اللہ نہ دے محتاج تا سود اللہ دین تا محتاج ہی ائی نوائے سبحان اللہ سبحان اللہ اگر تے سنت پا تو مردا بات کلا کے اگلا تکڑے پمینا سبحان اللہ ہوا ہے سبحان اللہ اللہ دا دین خدمت حجاج نہ واغست موتا تے پیغام راکو چھ خبردار دین تا سو تا نہ دے محتاج تا سو ٹولا تا سو ٹولا دے حجاج پا قرآن اعراب لگول تاریخ لکلی دا یہود و لس علماء راغ غٹائٹ او سرداران دا یہود و راغ لگ اور حجاج تا وی جی زمان یو گیلہ دا او یو درخواست دے حجاج ور تا وی جی وایا وی گیلہ دا دا چستاسو دے قرآن کے منگ تا کنزل شوی دی حجاج وی اللہ اکبر کنزل شوی دی وی آو اللہ منگ تا کنزل کری زمان بیزتی شوی دا وی سا وے دا دو انبیو کیسے کڑے دا موسی و خضر علیہ السلام او ویلی دی چھ دا دا یہودو پا یو قوم تیرے دا او دا غین مل مستیاو غخت و آغی خپلو انبیو تا مل مستیاو ورنکا حجاج وینو زوکم زسوکم کنجوسان کو ستاسو مشرانو چا غی شمانو دی که زما سب گناوا آغی وینو دا کو زمونگ نا پوزا کٹ شوی دا حجاج وینو زسوکم یارا بس وی خدمت دا دے دا فابو ایو زویفوهما الفاظ دی دا دے بین دا ٹک اوران کا برے واچو یو ور سر بل واچو فابو نبسشی سبشی فابو نبسشی فابو کے مانا دا انکار پرتا دا فاتو کے مانا دا ورکل پرتا دا بیابا دا قرآن دا دے یو نکتے دا وجنا دا قرآن پا مانا کے تبدیل راشی انکار با پا اقرار بدل شی حجاج ورتا ہوئی خبردار تاسو مل مستیا کڑی دا یا ندا کڑی اگا عرص پخپل زی ستاسو تپارا مل مستیا کوما دل تکی نئی حجاج کورتا ننوستا تورا راواغستا تیکی نئی بہر کا راوی وستا پیاوے پا دے تورا باندے اللہ ما دا پیغمبر دا صحبو سرونم کلم کڑی دی لیکن اللہ دا کم کتاب دے حفاظت ذمہ داری چھے تا اغستے دا حجاج سوک دے چھے اگا کتاب کے با تبدیلی را والی دا کورا را اوات پا دے یو محل کے دا لسو یہودو علیمانو سرونا کٹ کا دنیا تا قیامت پورے دا پیغام ورکا چھے دا حجاج پا تورا باندے دا لس یہودو علیمانو سرونا کٹ کے دیشی خدا اللہ پا کتاب کے تبدیلی نشرات لے کتاب دے حفاظت ذمہ داری چاغستے دا شوق مو بیا کمزور ہے شو چاغستے دا جواب یوز دشو قرآن محفوظ زکا دے چی دا دے دے حفاظت ذمہ داری چاغستے دویم جواب مختصران انداز کے ویم نورو انبیو تا با اللہ کتابونا ورک ورتبے ہوئے چی خپلو اصحابو یارانو تا ہوا آیا چی دا کتاب محفوظ کا بمستو فزو من کتاب اللہ دا دین الان دے علماء وی ہر امت دا نبینا طلب دے حفاظت دا کتاب اللہ شوے لیکن اگا امتونو دا اللہ کتاب محفوظا دا اللہ کتابونے محفوظا اصحابی موسیٰ
د تورات حفاظتونه کا اصحاب عیسی د انجیل حفاظتونه کا اصحاب داود د زبور حفاظتونه کا الله په اخره کې زمانہ بیرا الیګا تاج د ختم نبوت سما د پیغمبر پر سر کې خود ور سره پیغام ورکا ور سره قران ورکا قران سرا دا حکم اوسه چې خپل اصحاب ته اوایا دا قران دې محفوظ کې دا پیغمبر صاحب وے لبیک و صادیک والخير كله في يديك دا پیغمبر صاحب کرام دا الله په حکم باندې لبیک ویل دا پیغمبر صاحب کرام ونحن له مسلمون مستاق چورش نور صحابو دا نور انبیاء ملګرو کتابونه محفوظ نکا قرآن زکا محفوظ دے چدا دا پیغمبر صاحبو محفوظ کا قرآن محفوظ سنگا کا بس پا تاریخ باندے یو چکر در کوم بیا خبر ختموم صاحبو قرآن محفوظ کا سنگای محفوظ کا زانون قربان کا خو قرآن محفوظ کا صاحب کرامو لوگی اتند برداشت کے قرآن محفوظ کا پک پلا گیڑا کانی اتڑل قرآن محفوظ کا دا پیغمبر صاحب کرامو باندے ظلم جبر تشدد ہوشا خو قرآن محفوظ کا دا پیغمبر صاحب کرام تخت دار تو خط قرآن محفوظ کا دا پیغمبر صاحب کرام چوندی پس روکڑو تیلو کی واچو لیشو ستی ستی شوال قرآن محفوظ کا دا پیغمبر صاحب پا عربان دے دو ٹکڑی شو قرآن محفوظ کا دا پیغمبر صاحب پا لاسونو پخپو کی میخونا تک والیش قرآن محفوظ کا دا پیغمبر صاحب کی دا بلال پسینہ باندے غٹ کانی کے خود لیشو اگر درد برداشت کا خو قرآن محفوظ کا دا پیغمبر صاحب کی دا حضرت بیننا پا جون چمڑا اویستشوا لیکن قرآن محفوظ کا دا حضرت زنیرنا ستر کے اویستشوے خو قرآن محفوظ کا دا حضرت دا پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم پا صحابیاتو کے حضرت سمیہ اگا شہید دا چھ دا اسلام پا تاریخ کے دا ٹولو نا پہلا شادت دا خز شوے دے خز ذات باندے دا بوجہل لئین دلاسا نیزہ اخوڑا لیکن قرآن محفوظ محفوظ کا دا پیغمبر صاحب کرامو دا پیغمبر سارا درے کالا بشاب ابی طالب کے جیل تیر کو خو قرآن محفوظ کا ہجرتیو کو مکہ پریخو دا رشتہ دار پریخو دا تعلق دار پریخو دا خو قرآن محفوظ کا دا پیغمبر صاحب کرامو دا ہجرت نرستا دا بدر پا میدان کے 313 صاحب دا اگر 950 کو پارو تا شکس ور کا قرآن محفوظ کا سوارلس قربان شو قرآن محفوظ کا احد کے اویا ذبح شو قرآن محفوظ کا توحد پا میدان کے حنزلہ ٹکڑے حضرت حمزہ ٹکڑے شو قرآن محفوظ کا دا عبداللہ ابن جہشنا پوزا وگونا کٹ شو قرآن محفوظ کا حنزلہ دا اولش پہ ناوے پری خودا خو قرآن محفوظ کا جابر ابن عبداللہ دا کور کی پلار وفات شو عبداللہ ابن عمر ابن حرام پس پینا گیرا باندے زان قربان کا نحل وریان یتیمان پری خودے قرآن محفوظ کا پتہ کا انداز کے دا پیغمبر صاحب کرامو کے مصعب ابن عمیر سوان قربان کا قرآن محفوظ کا دا پیغمبر صاحب کرامو دا اوہدنا علاوہ ہونین کے 21 قربان شوا قرآن محفوظ کا بیر معونہ کے 67 قربان شوا قرآن محفوظ کا بنو لحیان کے 10 قربان شوا قرآن محفوظ کا دا پیغمبر صاحب کرامو دا نبی دا وفات نرستا دا ختم نبوت پا یو جنگ کے 2700 صحابہ خپل سرون او شندل لیکن قرآن محفوظ کا دا ابو بکر سیب دور کے 11,00,000 مربع ملتا اسلامی حکومت اور سیدہ حکومت باوجود قرآن محفوظ کا دا عمر پا دور کے قیصر فتح شو کسرا فتح شو بیت المقدس فتح شو فلسطین فتح شو عراق و شام فتح شو قرآن محفوظ کا دا اغا حکومت باوجود پا 22,00,000 مربع مل سرزمین دا قرآن نظام را وستا دا عثمان سو نورین پا دور کے 44,00,000 مربع ملتا اسلامی حکومت اور سیدہ دا اگر انداز کے دا معاویہ سے پا دور کے 64,65,000 مربع مل سر زمین باندے دا اسلام جنڈا بلند شوا حکومت یو کا دا اقتدار باوجود ام قرآن محفوظ کا Yeah.
که دا اورېدو په زبان نه پوهېږئ د کتو زبان کې یو خبره کوم اصحاب بابا ته څوک څوک تلی اصحاب بابا ته څوک څوک تلی دا نور نه دي تلی تاسو نورو باباګانو له تکړه یې دا اصحاب بابا غوندې بابا په مخ د ځمکه بل یوم نشته دا ټول باباګان چې راجمه کې دا اصحاب بابا د خپو خاورو ته هم نه رسي ځکه دا هغه خلک دي دی په هغه فضا کې سا اغستې ده په کومه فضا کې چې د دواړو جهانو سردار سا اغستې ده اصحاب بابا کې یو قبر دی اوږد قبر بې شماره صحابه پکې پراته دي دا صحابه کرام د معاویه صاحب په دور کې د معاویه صاحب د عثمان صاحب دور کې د معاویه صاحب په حکم باندې د سنان ابن سلمہ رضی اللہ تعالی عنہما زیر قیادت لخکر را اوته د کوات په لار باندې د پیغور سرزمین ته را ورسېده سلور سلوېخ د پیغمبر صحابه کرامو د هغه کفر خلاف د اندوانو سکانو خلاف علم جهاد پورته کا ځانونه قربان کا په یو قبر کې سلور سلوېخ صحابه دفن شو قرآن محفوظ کا وای صحابه قرآن محفوظ کړه کنه دې کڑے کنا دے احسان منائی پختہ نہیں نمک حرام کو نہیں احسان فراموش کو نہیں سوک در سر خے گڑو کی داغ خے گڑا یاد ساتھ آئی صحابو خے گڑا کڑے کنا دا کڑے صحابو دا قرآن ما پسکڑے نوے لکلے نوے جمع کڑے نوے نن بموتا سر قرآن وا چھے قرآن نو نو حافظ قرآن باوا چھے حافظ قرآن نو عالم قرآن باوا وبا عالم نو او دا غرنګ چې دا پیغمبر صاحب او حدیث نو محفوظ کړي دا بخاری شریف بوا چې بخاری نو نو ختم بخاری بوا چې ختم بخاری نو نو د علما به جوړ شيو چې علما نو دا جمعه او مدرسې به وي پتہ لګي دا ټول دین چې محفوظ دي دا پیغمبر دا صاحب او برکت دي قران لیکلم صاحب او دي چما کلم صاحب او دے امت تر سوالم صاحب او دے اس کا تو کوئی زدا صحابہ نہ من دا ټول کافر دی دا ټول مرتد دی الیا ذو بالله او بیا وای چې دا قران شراب خور خلفا ولیکله دا داسې ګستاخانو دا کګه خلا په سوک سمول پکار دی کنه دی پکا سمو په انشاء الله صاحب او دفاع وکاو انشاء الله صاحب او احسان دا کړی چې قران من تر رسوله اس پا من خپل طرف نه فریضه دا ادا کو چې په هر میدان کې دا هر صحابي دفاع وکاو کو به ان شاء الله مدرسې جمعهونه با بادو ان شاء الله قاری صاحب مولانا صاحب ته د خپل بچی قران د کړه د پاره را لې ګو ان شاء الله فی الحال په دې گزارشاتو اکتفا زندگی و بیا به کله تفصیلی گفتگو کو دې بچانو ته دې ماشومانو ته د قران مجید د دستربندۍ مبارکي ویم خوش قسمت دی دوی تا بنن پاجونا پسریگی مور پلار تا بے قیامت کے تاجونا پسریگی حدیث کے رازی او سڑے پر آروانی قیامت کے پسر بیلوے تاجی خلق بوئی نبی دے پیغمبر دے سوک بوئی صحابی دے سوک بوئی ولی دے آواز پوشی خبردار دا نبی نہ دے علی نہ دے ولی نہ دے صحابی نہ دے دا آخری زمانے دا حافظ قرآن پلار دے زکا خوزا اکثر ویم دے فازلانو تم ویم دے طالبانو تم ویم ستا دا شاننا صدقش طالب جانا ٹول جہان دے نظرانش طالب جانا چھے قرآن عظیم و شان دے پکے زیک افرین دے پسینش طالب جانا